بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم عبداللہ جان صابر. پروگرام سپینی خبریں. قدرمنو نن په سپینو خبرو کې را سملمه ده اعجاز مومن ایڈوکیٹ صاحب د های کورٹ سینئر وکیل ده. د فاټا د انضمام چې کوم عملو په هغه کې دوی خپلې هلې ځلې کړي د ډېر وخت نه په سیاسي میدان او سماجی میدان د انساني حقوقو خبره کړې ده او خصوصا د پښتنو او د قبایلي ضلعو د سوکالی او د خوشحالی خبرې کړي. اجاز مومن صاحب را سره میلمه دی. اجاز صاحب تاسو ستړي مشي وي. ډیره مهرباني. اجاز صاحب اول خو راته دا وایي چې د فاټا زم شوه او فاټا کې الیکشن هم وشو. دا د فاټا د خلکو لپاره څومره هم دی او بیا د پاکستان لپاره څومره مهمه ده؟ ډیره مهرباني چې صابر صاحب تاسو دا هلې ځلې او دا چې کوم یو سیټ اپ دی او دا کوم د په پاکستان کې د معاشرې د ټیکولو لپاره چې دا کوم پرمختګ ستاسو دی دا مونږ اپریشیټ کوو یو ډېر ښه عمل دی. داسې دی چې د فاټا او د پښتونخوا زم کېدل دا یو ډېر تاریخي کار دی او دا یو ډېر تاریخي کار وشو. زما په خیال چې د فاټا او د پښتونخوا د زم کېدو اثرات او د دې اهمیت او د دې وجه دا به په راروان وختونو کې ځان ښیي. یو په دې حوالې سره چې پښتون ته څومره فایده وشوه په پاکستان کې د پاکستان پښتون ته د فاټا او د پښتونخوا یو کېدل زما په خیال چې په تاریخ کې د پارټیشن نمخ کې پښتون یو ډسپرس قوم مختلف ځایونو کې خو د پارټیشن نه پس موږ د پاکستان خبره وکړه. ٹھیک شو. نو دا یو تاریخي امر دی چې بای نن هغه پښتون په پاکستان کې دننه چې هغه هلته پروت و د علاقه غیر په نوم پروت و یادو زه دلته پروت وم د سیټل په نوم باندې یادوم ډسپرسو قانون نه وغته آئین نه وغته انصاف نه وغته فنډامنټل رائټس وغته نو نن هغه وشو نن په پاکستان کې پښتون قوم یو شو نو دا زما یو ډېره غټه قرباني ده ترقي ده. دویم دا چې نن زه خپل ځاني که خبره وکړم او نن خو زه په دې خبره باندې 100% یقیني شوم چې نن ما د ګریټر پاکستان هغه څه کوم دی هغه سفر ما شروع کړو. ما په 47 د پاکستان د پارټیشن نه پس د پاکستان سفر ما شروع کړ. زه په پاکستان کې اوسېدم خو د فاټا د انضمام نه پس ما د ګریټر پاکستان چې کوم سوچ او فکر دلته وو هغه نن ما ته په نن زه بالکل وینم چې ابي نن اصلي تکمیلي پاکستان چې کوم دی هغه نن شو. درېمه خبره فاټا د قوتونو په منځ کې فاټا د قوتونو په منځ کې یو ځای دی. سامراجي قوتونو دا چرته د بفر زون په نوم باندې استعمال کړی ده چرته د کریمینل زون په نوم باندې استعمال کړی ده چرته پکې د لسانی سیاست شوی دی فایده د خلکو ته شوی ده چرته پکې مذهب د سیاست د پاره استعمال شوی دی فایده خلکو وړی ده. یعنی ایون هر کریمینل راغلی دی د استعمال شوی ده. ٹھیک شو. د دې اثرات ټول دنیا ته رسیدلې دي. صحیح. څه کلام اقبال چې ویلو کنه چې دا منطقه د دې شي اثر دی. ٹھیک ده. ٹھیک شو. نو دا صحیح ویلو ځکه چې نن په یو شته مسدې کې د منطقې ځان او خو ده ځکه نن چې کم دی نو ګوره دنیا د اغه سر سړې دی او ګوره دنیا د اغه سر سړې دی الیونه دی اغه قوتونه وایي چې دا منطقې ته زما انټرزم څنګه وشي. صحیح. اجازه سب دومره اهمیت د دیو او د دی او د دی بوي نو بیا ول دومره وخت په دی باندې کار ونه شو دا بیا کال دی واغست او دا د دی ملک با قاعده برخه نه و. ګورې جی ملک برخه خدا په 73 پاهین کې بازار ته جوړ شو. دا غین مخ کې و خو قوانین ال تنو کوم چې دلته دا غین مخ کې هم و او د پاکستان د پارټیشن نه کومه مخ کې خبرو کله برې صغرو نو په هغه ټیم کې هم چې کوم دی د پښتنو د قبایلو د دې پښتنو یو ډېره غټه مړانه وه که د
د آزادۍ تحریک کوم وګورو بالکل کړه تحریک خلافت جګړه حالات مونږ وګورو که په هغه ټیم کې په کشمیر باندې چې کم دی د هندو د مسلمان کم تضادات برا پاسېدل که په هغه ټیم کې د فرنګي او د مسلمان خبره وه د افغانستان په منطقه کې یا دلته نو قبایل همیشه په خپل ټوپک باندې د روایاتو د اسلامي تناظر په دایره کې دننه ډیره غټه مړانه او ډیره غټ نرتوب کړی دی خو دې چرته پاتې نه دی راغلی د پاکستان د جوړېدو نه پس قبایل امق مړانه امق خپل عظمت هغه تر اخره پورې او بیا به هم وي انشاءالله د پاکستان دپاره هغه استعمال کو دی او اوس هم هغه ډیره په فخر سره دا خبره کوي چې الله دې په پاکستان باندې هغه وخت نه راولي بالکل که راغی سمه ده نو هغه وویل چې د ټولو نه اول به په سب کې زه ولاړ یم نو د قبایلو دپاره دا کوشش ولې ونه کړی شو تاسو ته پته ده چې تېر دېر څلوېښت کاله په پاکستان باندې کوم حالات جوړ کړی شو جوړ کړی شو بالکل او د دنیا د طرف نه چې کوم خلک دلته راغلل او دلته د جنګ یو صورت حال جوړ شو نو زما په خیال چې په هغې کې د فاټه صورت حال داسې پاتې شو چې دا د یو خانه جنګي ځای پاتې شو او د وخت سره سره علاقې هم ترقي کوي قبیلې هم ترقي کوي ریفام زومز راځي نن هغه وخت زما په خیال چې دا راغی چې قبایل په دې خبره باندې اګري شو چې هغوی مونږ د پښتنو سره یو کیږو او مونږ باقي یو او مخکې یو نو زما په خیال چې دا خبره ستاسو بالکل صحیح ده چې دا لږ مخکې پکار وو مونږ شروعات ډېر وروسته وکړه پکار ده چې دا مخکې شو مخکې شو اجاز صاحب که دا نوی زم شوی څنګه چې مخکې وه نو دغه قبایلي خلکو ته بس ستونزې وې او د پاکستان ته څه مسلې راتلی شوې ګورې جي هغه خو ډېر افسوس چې زه دا خبره کوم چې دا لس دولس کاله مونږ چې کوم تحریک وچلو او الله گواہ دے چې زمونږ بدی تحریک کې حصہ لالچ نو الٹا پکې زمونږ ټایم زمونږ د نقصان شو مونږ ته کم دی نور هم ډېر داسې خبرې اترې وی چې په مونږ باندې شکونه وکړ شو نو دې کې چې کوم بدی له ساتو کالو کې چې مونږ کم خلک ولیدل نو زنه دی زه خو ډېر مایوس شوم د خپلو هغه سیاسي مشرانو له چې مونږ به هغوی ته یو ډېر په ښه نظر کتل خو په دې سټرګل کې ما هغوی ډېر د نږدې نه وکتل زما د هغوی سره به سو مباحثې وشولې او هغوی اخره کې په دې خبره باندې قایم پاتې شو چې نه مونږ دا انضمام نه کړو او په هغې باندې بیا مونږ دوی سره مرکې وشولې چې ولې نه غواړو په هغې کې ډېر مذهبي غټ غټ مشران او سکالران چې تا خیر د انزیمم ولې نه غواړې ته خو په اسمبلی کې خبره د بنیادی حقوق کې د ترقی کې د انسانیت کې د منطقې د ترقی کې دلته خو ته آف د ریکارډ بالکل بدلې نو هغه خلک ما وکتل چې هغوی دلته د فاشیست د فاشیزم سیاست کوي هغه خلک چې هغوی دلته د بنیاد پرستۍ او فنډمنټلیسټي او د فنډمنټلیزم په نوم باندې سیاست کوي نو په دې کې چې زما هغه خبره بالکل زما عقل کمپلیټ شو بده خبره چې ما به ویل چې د دنیا سامراجي قوتونه کیپیټالیسټ اکانمي ٹھیک کیپیټالیزم په درېمه نړۍ کې چې انټرزم کوي سیاست کوي نو هغه لپاره چې ښه ګراوند ملاویږي نو هغه مذهب دی او هغه نېشنلیزم دی ٹھیک نو نن هغه شی ما په خپل سترګو ګولې هغه کې خلک څوک دي هغه خو صابر صاحب مولانا صاحب زموږ شدید مخالفت کوي مولانا فضل الرحمن شدید مخالفت او داغه یو سو کسان خو تر دې حد پورې راغل چې مونږ ته ترس کال راغل مونږ ته دمکیا نه راغل مونږ ته ټلیفون نه وشو مونږ ته د قبایلو ډیر خو مشران دي مونږ ورته خو مشرانو په نظر ګورو هغه په مونږ په ویډیو جوړ کړل هغه مونږ ته دمکیا نه راغل ټیک چې تاسو د سبا د پښتنو سوبې سره نشئ زم کولای خو مونږ خفزه کوي چې هغه وای چې ډېر اې درست اې زما مشر زما کشر زما دوست هغه نن نه پويږي سبا خو به پويش جدا کم چې مخالف و د دې په شان سوچ سو دوی مخالف چې کوم جی هغه هغه خلکو چې هغه دلته د فاشیزم سیاست یا فاشیست هغه د یو قبیلې په نوم سیاست کوي محمود خان اچکزي اوس د محمود خان اچکزي سره مونږ ډېر مرکه وکړو ور سره کېناستو
د غستر مشر تا خو ټول عمر د پښتنو سیاست کړي نن پښتون یو کیږي پکار دی چې ته خو ډېره خوشحالي وکړي د هغوی جواز سو د هغوی غټ جواز چې کوم و هغه د ګندمک معاهده چې نه د ګندمک د معاهدې د لاندې د مولانا صاحب و د محمود خان د دې د لاندې دا قبایل نشي زم کېدی او دا متنازع علاقه ده او دې باندې د افغانستان دعویداري ده او که چېرته دا مونږ تسلیم کړو نو زمونږ ډیورنډ لاین خو بیا انټرنیشنل ډیورنډ لاین ډیکلیئر شو او مونږ د آزاد قبایلستان خبره کوو نو ما بیا دا خبره وکړله په یو ډېر لوی ستر پروګرام کې د یو ستر اینکر سره چې د میر جعفر او د میر صادق لقب مونږ دې کسانو له ولې نه ورکو تاریخ خو شو چې مونږ میر جعفر او میر صادق یادو په اوسني کرنټ کې خو هم غداران شته ځکه چې د محمود خان دا درې خبرې په ریکارډ باندې پرتې دي جی بالکل دا خبره سم او هغه زما په پارلیمان کې ناست دی او هغه وایي چې نه قبایل د پاکستان علاقه نه ده دا په پاکستان کې زم کېدل نه دي پکار او د ګاونډي ملک حمایت کوي چې دا ردي سره نو دا کس په پارلیمان کې د کینولو قابل دی یا وا دویمه ده چې دلته اوس خبره په نیشنلیزم باندې مراځي لکه د خبرې نه اوس خبره راوځي نو زه د خپل ځان نه دا تپوس کوم چې دلته خو د نیشنلیزم د ډیفینیشن د سره غلط دی د قام پرستۍ په نوم چې څوک سیاست کوي د دې خو بنیاد بیا د سره غلط دی چې یو قام پرست کینی هغه وایي زه حمایت کوم بل قام پرست کینی چې زه نه منم یو دریم تنظیم قام پرست راوځي د هغه ویل یو بالکل بدل ده ٹھیک شو نو اول خو زه د نیشنلستان د نیشنلزم ډیفینیشن خو د ماته څوک کوي چې د نیشنلزم ډیفینیشن څه دی چې د هغه زینه به سره مخکې د نیشنلزم سیاست شروع کی نو زه پښتون ته ویم چې پښتونه سل کاله 200 کاله 500 کاله سیاست ته وکړو د قام پرستۍ په نوم خو ډیفینیشن را سره لا نشته خو یا نه لا راته لا مخکې مو برابر نه دي چې زه کوم سیاست کومه زه به د ملک د نن د پښتون سیاست کوم کو زه د ملک د پښتون سیاست بهر خبره کوم که بهر خبره کوم نو هغه د پاره علاج هم دقه یو دی چې میر جعفر او میر صادق دا الزام دی او کلیئر کټ دی اسمبلی نه استل پکار دی صابر صاحب جی دومره صبر بچاته نه ورکه ریاست د ریاست د پاره ته مضبوط ریاست د پاره ډیر سخت سخت فیصله کوي زمونږ ریاست لا په دې ټیم کې ډیر سخت فیصله پکار دي ځکه چې د لسانیت سیاست د نشنلیزم سیاست زما یو چې کوم دی هغه مایوسه کوي هغه د مایوسۍ طرف ته بوته زما ځوانان چې کوم دی په دې چغو کې غټ شو چې زه به یو داسې ریاست جوړوم چې هغې کې به زه د جنت غونده کې وخت تېروم چې کله هغه راشي مچې ورشو نو هغه وایي هغه ریاست کوم دی نو چې کله هغه سوچو کې چې د دې ریاست خو لاندې سره بنیاد نشته ډیفینیشن نشته نو مایوسه شي نو زه دا وایم چې زما ځوان کل دا مه مایوسه کوئ لکه دا تجربه زما وشوله چې کله مونږ لس کاله تحریک وچلو او مونږ قبایلو ځوانانو ته لاړو نو زه حیران شوم د خپلو ځوانانو د نوي نسل ته چې یو خو هغه څومره محب وطن دی یعنی صابر صاحب تاسو یقین وکړئ چې که تاسو نن په دې وخت کې د تیره هغه سر ته لاړ شئ د نار سو هغه سر ته لاړ شئ او یو الک دی یو هغه خپې بلې خپې په یو غار کې روان دی چیرې ذاتي او تا هغه سره د هغه په دې الفاظو کې ورګډ شه نو تا ته به د هغه د محب وطنۍ اندازه په هغه ټیم کې وشي نو دا خلک زما څوک مایوسه کوي دا خلک زما څوک مجبوره کوي دا خلک چې کوم دی زما څوک سیاسي طور سره په بلې لار باندې بوزي جاسب یو دمې وخت دی خو دمې نه پس چې راشو نو پوښتنه مې دا ده تاسو چې کومه خبره وکړه چې یار دغه قبایلي ځوانان هغه محب وطن دي بیا دا ناره ولې ده چې قبایل دا پاکستان نه غواړي د دې جواب برا کوي قدرمنو اجاز مومن صاحب را سره پروګرام کې ویلمه ده یو د مالو دمې نه پس تاسو سره شریکیږي جی قدر منو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشو يم پروګرام سپینی خبرې اجاز مومن اډوکیټ صاحب را سره پروګرام کې ملمه ده اجاز صاحب د مې نمخ کې ما تاسو ته پوښتنه کې خوده تاسو چې وی چې یاره دغه قبایلی ځوان محب وطن دی بیا دا ناره ولې خوره ده چې قبایل پاکستان نه غواړي هغه د دې سټیټ خلاف دی او زما په غوښته صابر صاحب چې دا اواز ضرور پورته شوی چې قبایل پښتونخوا کې شامل دي نه غواړي خو
هغه आवाज مونږ ته پته واځي هغه فرضیو ټیک زب معافی غواړم پاغه کې زمونږ بیوروکراسي او می اورډر غلط رول پلی زمونږ بیوروکراتس جی زمونږ بیوروکراسي دا بالکل نه غوښته چې فاټا زمشي ځکه چې مونږ به د دې زم کې دوه سره یو بل خبرو هم کوله خدای چې په فاټا کې د تیرو شلو کالو احتساب ډیر زیات ضروری دی بے انتہائی ضروری دی څنګه چې د ریاست لپاره د فاټا زم کې د تکمیلی پاکستان شو نو په فاټا کې احتساب د تیرو شلو کالو دا بے انتہائی ضروری دی په دې وجه نه دی ضروری چې زه یم چې خزانه د بګینې څخه پیسې راشي نه شل کال دې دلته افسری کړی دا سیاست دې کړی دی په پارلیمان کې ناس وي کار خو در سره نه و نه در سره انتظامی کړو نه داسې په پارلیمان کې څه کار اختیار حال خو کړی دې سي هغه جواب راکا کړی دې سي ځکه صحیح چې د شپارس ولسو کیلومتر د هغه بونډري چې دا غن یو طرف سنټرالي شي او بل طرف ته جنوبي شي دا د دې بونډري د دې منطقې مشر پاتې شوی سیاسي تور سره هم انتظامی تور سره هم ٹھیک نو ضرور به شلو ما کالو کې داسې معاملې شي چې دا غي جواب براکې ٹھیک دا غي جواب نن زور کوم دا غي سخت چې شي وي دا غي ریپرکشن نن ز کوم نن ته به دا غي جواب راکې نو بیوروکراسي همیشه دا کردار کړی دی چې فاټا زم نشي او بیا دا خلک را پاسول دي چې موږ به ورته ورته دا غه مراتب یافته طبقه ده ٹھیک چې د پولیټیکل ایجن په بنچ باندې بناستو او په سپین کاغذ به د سخت کو او چې صفر سره به غوښته وختله حضور به زما غریب ځوان کول ته او هغه مظلوم ته پیدا ته نو د ظالم د مظلوم په جنگ کې مظلوم او ګټلا ظالم بیل خو جی جی دا आवाज کچر تراغلی دی چې قبایل پاکستان نه منی یا پاکستان نه غوړي دا د قبایل بالکل نه دی راپورته شوی دا هغه आवाज دی چې دا ماته تیو چې د خلکو نه تاسو پکار دی تاسو دا بنیاد هم دوی یس دا بنیاد دې تراغلی څنګه دی دا आवाज د دې زنه هغه خو هغه په اوسنی وخت کې مونږ بالکل کلیئر ولیدو چې یو کوم سیس تیارې روانو نو هغه سیس مخامخ مونږ دراغه او هغه سیس چې کوم راغه هغه موقته نشنالیزم د لسانیت په شکل کې راغه چې مونږ په چغه والی چې نشنالیزم د لسانیت د نشنالیزم سیاست په نوم باندې ریاستونه نه جوړیږي خو ریاستونه ماتيږي نجی دا بیا چې کوم تحریک پاکستان کې روان دی نن سبا چې کومې خبرې کیږي او ادارې نه منو ریاست نه منو کومې نارې دي نو د دغه په شا باندې بیا سدي څوک ولاړ دي چې دا قسمه تحریکونه هغه سپورټ کوي دا خو ډېر سرچ کول په کار دي د سټیټ زمواري ها بالکل ګورې چې دا خو دا سدا چې زه دا وایم چې اول خو هغه کاغذ از ارګنایزیشن یا د تنظیم نوم ورکوم جی چې دا تنظیم دی نو د هر تنظیم د هر ارګنایزیشن یو طریقه ده یو قانون دی ټیک د 1960 د 1900 ورپسې راځي 60 63 65 او دسی لیټیسټ جی باقاعده د هغه د لاندې یو تنظیم یو ارګنایزیشن په اجازه تخلي ټیک دا به ځان ريجستره کوي چې دا تنظیم د دریو کسانو دی دا د پنځو دی دا د نهو دی دا د پنځلو سره دی دا د شلو دی د دې تنظیم دا نوم دی د دې تنظیم دا ابجکټیوز دی ټیک دا اوب وړي واغه په دفتر کې خې په سرکار او سرکار بوله به اجازه ورکړي چې اس اوکي ټیک شو لا ام گو اهډ د تنظیم چلاوا نو زه به بیا علاقه ته تنظیم ویم ټیک شو اوس راځو د تنظیم لا چې دلته کوم د لسانیت د نشنالیزم په نوم مری خلک سیاستونه کوي کاغه د بلوچ خبره ده کاغال ته پښتون خبره ده کاغال ته نو اول خو دوی ځان د ډیکلیر کې چې دا تنظیم دی که تنظیم دی نو دا پولیټیکل تنظیم دی که دا سوشل تنظیم دی د دواړو طریقې کار بدل دی خو دلته د دې سلوګن او خبرې چې کوم دي نو هغه سیاسي دي سلوګن دي نو د سیاسي خو بیا ځان خپل مینوفیسټو نو آیا ته مینوفیسټو لري ته سیاسي تور سره رجستر شوی نه نو تا ته بیا د اختیار څه در کړی دی چې ته دا خبرې کوي تو اللي غیر قانوني لګي نو به دي سره چې کوم خلک وره خبره وره نو مطلب دا د خبرې شو چې اول خو ستا بنیاد بالکل اللي ګل دي غیر قانوني دي نو تا خو فورن رسکول پکار دي چې تا ځان سره 50 کس راغون کړی دي او ته دلته هغه خبرې کې
چې هغه ما ته نقصان رسي زما پختون قوم ته نقصان رسي زما ریاست ته نقصان رسي او زما گاونډي هیوادونو کې هغه د شک خبرې راپاسيږي چې هغه ما ته شدید نقصان رسي د کوم بنیاد نه کې ورشه رجستریشن جمع کړه سیاسي پارټي په نوم باندې اول ځان سیاسي پارټي کا منشور جوړ کړ ای خو موږ سیاست نه کوو نو دغه خو خبره ده کنه چې موږ سیاست نه کوو این جی او دفتر دی نه این جی او نه کوو تنظیم دی نه تنظیم هم نه دی سوشل سیکورر دی نه خو بیا یې سي شي بیا خو کلیئر کټ خبره ده هغه چې سم په سٹارټ کې په هر څه موجود چې موږ د دې منطقي خبره کوو موږ د فاټا منطقي خبره کوو دا نه دی خبره نه ده دا شپږ سوه کیلومتر د هغه باونډري چې دې خواته سنټرلی شي او دې خواته جنوبي شي دا موږ د هغې خبره کوو چې هغې نن ټوله دنیا لیونۍ کړې ده هغې ګرډ برټن لیونۍ کړې هغې روس لیونۍ کړې هغې امریکا لیونۍ کړې ده هغه سکندر اعظم او چنګیز خان لیونۍ کړې دا هغه منطقه ده نو په دې منطقه کې چې نن هغه سیاست کوي نو ښه ټیک ټاک فنډنګ دی ښه ټیک ټاک یو کانسپایریسي ده ښه ټیک ټاک شاته چې کوم دی یو سیستم دی د پښتون د ترقۍ خبره ته زما په څه شکل کې کوي ما سره زیاتی شوی دی زما 8000 کسان مړي دي بالکل مې مړي دي د هغې تپوس به زه کوم د عدالت په ذریعه د کورټ په ذریعه نن فاټ آته د سپریم کورټ د های کورټ اختیار لاړ موږ هم دغه چغه واله نن آرټیکل 199 فاټ آته ایکسټینډ شو ما ته ستایي ضرورت پاتې نه دی ما ته دا راغی چې راغی زما کور رانه شوی زما حجره رانه شوې ده زما هر څه نقصان ماته شوی دی زه نن راځم دلته ریټ کوم د آرټیکل 199 د لاندې خپل ثبوتونه وړاندې کوم های کورټ ټول خلک راغواړي حساب کتاب کیږي ماته باقاعده خپل کمپنسیشن ملاویږي دا کمپنسیشن زما مخکې هم راغلی وو دا مال چا خوړلې دی دا مال همدغه بیوروکراټو نه دی خوړلی د ای ډی پیس په نوم زما پیسې راغلي دي څه شولې ټیک په باجوړ کې د ایف ډی می ډایرکټر وره اریسټ شو ولې په جیل کې دی د ای ډی پی سپیسي خوري دي هغه پروف شو کنه نه پینکوایری وکړه کنه هغه خلک نن راغلي دي های کورټ ولا سټے اور کړی دا او په بنظیر کمپلیکس کې پراتی دي او افسرانو په سی بل ډوزر ولې غري خو یوزې اجازه مو چې دا چې دوی ته مخ کې خپل حق نه دی ملاو چې وسه گرفتاری کیږي یا خبره کوم چې تاسو وایي د دې انکوایری وشي نو اوس به پښتون ته حق په دغه عدالتونو په دې طریقه سم ملاو شي صابر سیو بیا هم بیوروکراسي خو نه یقینو کوي نه هغه بیوروکریټ چې کوم کنه هغه هغه بل شان بیوروکریټ دا هغه بیوروکریټ نه د 25 وی ترمیم نه پس لښو و دا ټیک شو را هغه داسې بیوروکریټ دی چې هغه بس ناس دی بس کاغذ راشي او ګوري د سختو کې او بس ویزا اول چې کوم بیوروکریټ ول ته نو دا هغه ما تاسو ته ویل 2600 کیلومتر باونډري دا باندې راتله دا هغه ټیک شو را نن خو چې کوم دی هغه ډیپټی کمشنر دی هغه پولیټیکل ایجنټ نه دی ټیک شو را هغه هغه سزاګان او پانسیان هغه نشو ورکولی ځکه چې د های کورټ د سپریم کورټ د اپیل اختیار لاړه د آرټیکل 199 مې اختیار لته لاړه تاسو یقین وکړئ چې د های کورټ سپریم کورټ اختیار شوی مسنګ پرسن خبره ده کړه بالکل لاپتا افراد او لاپتا افراد لاپتا افراد او لاپتا افراد زموږ د ساده باد قبایل دي د ساده باد پښتانه نه دي د چې کوم دی د دې احساسات او جذبات دومره راپاسه ورکړه ګورو جی سلور سلور نیم زره پښتانه زموږ د افغانستان په جیلونو کې دي ته هغه تصویرونه چېرته چا وښودل هغه هم په لاپت افرادو کې دي بالکل دي هغه خلک چې هغوی د سازش د لاندې د بین الاقوامي سازشونو ښکار دي او د هغوی لپاره کار کوي او زما لارې او کوڅه چې کوم دی هغې خلکو ته ښیي چې د کومو خلکو په دې منطقه کې انټرسټ دی هم په لاپتو افرادو کې دا د ریاست ذمواري ده کما زه د ریاست خلاف کار کوم زما ته په څوک هم نشي کولی ما زما مور پلار زما رشته دار زما بچی و ما ته ګوري خو ما به بوزي ځکه چې د پاکستانیت دا سوچ چې کوم دی دا به څنګه ډیولپ کیږي چې ټول دا هغه سر نه ده دغه سره پوری تر کراچۍ یو خبره کوي یو د پاکستان ګوره جی هغه خو هغه خدا سي ده کړه چې په هغه کې څه شک نشته ٹھیک شو نن مطلب دا دی که پنجابی دی که سندی دی که بلوچی دی که گلگتی دی که کشمیری دی که دا سنٹرل دی هغوی په یو بنیاد باندې دا خبره کوي که څوک دا خبره کوي که نه ګوره دا بیا خبره هم دا د نیشنلیزم سیاست لره ځي
دنن نسلویخ پنزوس کال مخ که ام دلت دی و ریاست ایشو پاسی دلیوا بلکل قام پرستی پنون مانی چه مون سر زیاده کی پا آغا تیم پا خو جگرم نوا دیشگردیم نوا اسم نوش آغا خبر چارا پورتا کرو ٹھیک شوارا دا دا وقت سرا گورا ما چه سم تاسو تا وقتی وی رگنا چه دا پاکست دا فاتا دا انزمام نپس زخو کم از کم با دی خبر بلکل قائلیم چه پاکستان پر اروان وقت که یو گریٹر پاکستان جوڑی دو والا دی دی کسی شک نیشتا ٹھیک شوارا سمان او دا محلی وقو لحاظ سرو او دا ترخی لحاظ سرو زکا چه ما تر چار زورت نیشتا پا خودی اخینو که صابر سه ما تا دا دنیا دا خلکو دا سپورت و دا ضرورت نیشتا ما سر قدرتی هر آقا ششتا ده چه از ما دا پارا کافی ده اول خو زمان لار ده زمان مندهی ده چه کم دا دنیا یورپی که سمندری لار ده که زمینی لار ده که هوایی لار ده زمان ستا امر تفار دا سمندر نده رزیاتا چوه تره زمان موسمونه زما افرادی زما خو چې جزر روان شي په 15 شپاره سو ګنټو کې هغه دری پر راځم وای ایشیا او جنوبی ایشیا او سنټرال ایشیا او بیا په دې سره مسکو او هنګری او یوکرین او هنګری او یورپ ته شامل شه دا خو هغه لار ده چې د نن نه 15 او 2000 کال مخکې په دنیا د هغه سر نه قافله او هغه سر نه قافله را روانه شو نو اکسچینج به دلته کېدا په برشپور کې به اکسچینج کېدا ټیک نو برشپور ته به د پېشي خلک راتل پېښور پېښور خلک براتل نن په یو وشته بس په هغه ټیم کې هو په یورپ کې چې باران وشو نو خټه باندې وځیدلې او د دنیا سکالر او د دنیا بزنس او د دنیا اکسچینج بدل تکې دا علم به د دې ځینه ته اوس خبره ده چې نن یو وشته مسه ده دا نو ته سوچ وکړه چې د دې ځینه باندې څه اهمیت دی ا بل خبره ده چې زه ودیم زه جاهل یم زه کمزور یم هغه خو ګوري کنه چې په دې علاقه خو ډیره تیز روانه ده نو هغه به ما کې څه کوي هغه به ما کې مذهبي جنونیت نه راوړي فاندامنټالیزم هغه به ما کې لسانی سیاست نه را پیدا کوي د نیشنالیزم بالکل همداسې هغه به ما کې د روټي کپڑا مکان د طبقاتي سیستم د دې په نوم ماري بنر ادن نه کیږي خو ریزلټ درې وانه زیرو ولی چې هغه د مقصد د پاره راځي د مفاداتو د پاره راځي زه دا خبره کوم چې سوشل میډیا په سوشل میډیا باندې د پاکستان خلاف یو ډېر ټیک ټاک مونږ شروع دی د ځوانانو په ذهنونو کې غلط خبرې اچي ٹھیک شو نه زه دا وایم چې زه د خپل ځوان ته دا پیغام ورکوم د خپل ځوان ګلته چې دوی دې فخر وکړي فخر دوی له بده باندې فخر پکار دی چې دوی په پاکستان کې اوسي دوی پاکستانیان دیرش کاله سلویخ کاله شل کاله مونږ به یو یا به نه یو خو دا ځوان کل به نوټ کړي دا خبره چې دیر سلویخ پنځوس کاله پس د دې ملک څه حیثیت دی نو دا پروپیګنډې د نیشنلیزم په نوم باندې د مذهب په نوم باندې د فرقواریت په نوم باندې خلک په ذهنونو کې نفرتونه خورول نفرتونه ضایع کول د دې خلکو سره د کینی او ډیبیټس ته ورسره وکړي ڈیبیٹ ډیر ضروری ده مناظره ډیر زیات ضروری دي بحث او مباحثه ډیر زیات ضروری دي سټڈی سرکل ډیر زیات ضروری دي چې دا شکوک او شبهات لري شي وای ما ته یو شیز افر کې ما پاغه منه اول قائل اګه یا به زه قائل کو یا به ما قائل کې زره دي خلکو را دایم چې ما د نشنلیزم ډیفینیشن اولو کې تغیر پس مو د نشنلیزم د سیاست خبره کو دا سره خو په خپل ډیفینیشن نشته ته په خپل یو خبره کې په خیره کې دی بل خبره ده نو په خوله چې کومه خبره کوي دا غیر ډیفینیشن بدل دی په خېټه کې چې کومه خبره ده دا غیر ډیفینیشن بدل دی ٹھیک شو ته څنګه نېشنلیست چې تاسو نن پښتون پاکستان کې یو کېږي د مخالفت کو ته نېشنلیست بیا ځان څنګه وي د پښتون د ترقی قوت ځان څنګه وي خو ما ساری خبره کوله هغه د میسنګ پرسن جی کله نه چې فاټ اعظم شو را د 15 ترمیم نه پس از وکیل په های کورټ کې زما په درزونو داسې کیسونه دي زما چې هغه خلک دړه دړ را روان دي لکه پرون خبر درته کوم د مومن د جنسي یو کس دی امیر نومې دي خالي نیس شو 35 کال سزا ورکو د دې نه درې ورځې مخکې اقبال یو کس دا غې نه مخکې چې کم دینو ریاض الرحمن یو کس د کامران یو د درې کسان دي هغه کیسونه اوس روان دي ریکارډ یې روښوي دي دا دړه دړ په درزونو کسان روزانه روزي
دا خلق ورک خلق وو پلیټ فارم ورته مې یس هغه هغه خلق را پیدا شو چې را پیدا شو های کورټ ورته ویل د دې فایل له وره فایل راول او ریکارډ کی سب نشته د لادر ریلیز د دې سی کوډ په ضمانت دا غو میسنګ پرسن دی راوځي کنه دا غو د فورن زبان فایل یس وس هغه خلق وو چې ورک دي نشته هغه لاړ شه د افغانستان په جینونو کې ګوره ټیک شو را هغه د هغه چا نه تاسو وګورئ چې په چا باندې خرڅ کړی دي ډېر د افسوس خبره ده زما ځوان بچی چې کوم دی سبق به دې مدرسه کې ویلې اخر شی په بل جامع نه دی دا هغه نن راغلی دی زما په کلی زما په کور کوڅه کې چې کوم دی هغه ماته د نشتګردي کوي ټیک شو را بدنام زیمه چې دا خو افلام کې دی هغه نفسیاتي تور دا چې ما تاسو ته ویل د شلو کالو احتساب ډېر ضروری دی هغه دا ته پوښونه دي چې جواب را لراکا باندې خدای رې غټ غټ جوړ کړی دي سمه ده اجازه به یو اخیری پښتنه پروګرام ټایم ختم دی چې دا وخت د ادارو سره ذمہواری جوړیږي او د سیاسي مشرانو سره ذمہواری ګورې د ادارو ګورې سمپل ذمہواری ده ٹھیک شوړه ٹھیک هغه دا ذمہواری ده چې ما ته په کور کې د شپې سمون وړ پاران خو شپې سمون سار پاران را پاس بالکل په دفتر ته ځو پاران پورامن وخت یې رو بچیم خو پورامن دی خپارم وخت یې کو د ادارو د ذمہواری دا وړ په خطرې کې سره کوي کله ادارو دا ذمہواری صحیح نه وي موږ به پارم خوونه نه کولې ٹھیک شو لا څنګه نور هوا د نو وګوره بالکل انداز زما په خیال چې هغه د ذمہواری هغه له زما په خیال دا په کار د ادارو لا چې دا د خلک داسې د اسونو غونډې پر غوډل نه دی په کار لکه هغه به موارسني هغه اړیزه دا چې کوم خلک دلته ورانه کوي کنه چې څوک د نشنلیزم په نوم سیاست کوي څوک د مذهب ته کادار دی او دویم اهم خبره کومه مافي غواړم سیول سوسایټي د ان جی اوس په نوم باندې چې ما دلته کوم ازادي ورکړې ده دا زموږ لپاره د ټولو نه غټه خطر ده د دیموکراسي یو ډیفینیشن په کار دی زدا جمهوریت نه منم چې دلته یو پروګرام دی ورته 15 خزر راغلي 15 سړی راغلي دی زما په کلچر پسې نه ختی دی زما کلچر یې بدنام کو زی بدنام کړ ما ته ظالم وای ما ته وای دا زنګل غونته کې وخت یې وای دا ظالم دی وای دا خزر دی د زناور غونته کې ساتي زبې خبره مانی چومه زما کلچر چې خزر ته کم حقوق ورکړي دي زما په کلچر کې د خزر یو خاوند دی او د دوی په کلچر کې د خزر اولنې خاوند لسم خاوند شپږ میاشتې کال دوه کاله درې کالونه چې لسم خاوند کې دا د هغې اولنی خاوند دی زما په کلچر کې سړی لاړ شي ډاکټر له هغه ورته وایي هپاټایټس سي دی نه پوهېږي وایي لکه تور ارقان دی دی چې پانه سي ټیک شو جی خو هغه لاړ چې زر روپۍ دیاړي کوي او کور کې هغه ښځې له زر روپۍ ورکوي دا واله نو ماته دې په دنیا کې داسې نو زما دا کلچر دا ولې بدنامه زه په جمهوریت په داسې جمهوریت یقین نه کوم ما ته د سیکولریزم د لیبرالیزم د تاریخي پسند د ډیفینیشن په کار دی زه دومره ازادي ورکول نه غواړم نو صابر صاحب خبره به دې ختمو جی چې دلته نن دی یو نوی سوشل کانټراکټ ضرورت دی سمانه په دې ملک کې دلته نن چې کوم دی یو د موعد عمراني ضرورت دی هغه موعد عمراني به د ماشومان الکان چې نستي تشولې زه شوم او دا خلک ومنګ راغوندو او موږ به د خپل معاشري ته ګورو دا غي مطابق چې کوم دی د سوشل کانټراکټ په بنیاد باندې یو نوی شرطونه کې خودل پکار دي چې دا د سیاست حدود دي دا د جمهوریت حدود دي دا د سیول سوسایټي د فاندامنٹل دا د اغس جینجوز چې د سیکنډ ورلد وار نه مخکې په دنیا کې انجو نه و کراله ای سیول سوسایټي دی دغه د وجراله د سر جنگ نه مخکې دلته چې کوم دی دا شینو کراغه د دې ټولو شینو ډیفینیشن کې خودل پکار دي موږ دا خبره غلطه ده صابر صاحب چې د بیوروکرات سي زمواري ادارو سي زمواري سیاست دا زمواري زمو اوسه ده د دې درې خلکو نو مونږ ته پوسکو چې به زما زمواري سره ته مال سره کړ مونږ به احتساب شروع کوو د ځان له چې د ځان له مونږ احتساب نه شروع کړي ګوره مونږ ته قانون حق را کړی دی زما مخه ته روډ جوړیږي بالکل 15 کروڑ روپے منزور شولې باغې ولګي 2 کروڑ ما سره دا اختیار شته کوم اختیار آرټیکل 109 زه دا غېده لاندې په خېده سپیریر کورټ ته تلشم چې به دا وګوره دا شی وشو که عدالت مال صحیح فیصله نه راکړي عدالت ما سره زیاتې کوي او زه پوه شم چې دا عدالت دا جج دا غي سره نو ما نه بیا نس چا سره کوړې دي
نرانه چا میدان وړې دي او خلک را غونډې درو دا غینه تاسو کول دا اختیار مو سره کار مطلب موږ بزان نه سٹارټ بالکل بزان ډیر مننه کوو اجازه مون صاحب تاسو موږ لم ټیم را کو ان شاء الله بیا به موږ تاسو ته تکلیف درکو او دا ټاپک ډیر سنسټیو دی ډیر ضروری دی قدرمنو د اجازه مون صاحب خبره تاسو اورې دي او دا خبره په دې وخت کې انتهائی ضروری دی او په دې باندې بیا عمل ډیر زیات ضروری دی اجازه مون صاحب لمغ تکلیف په دې ورکړو چې د دوی سوچ تاسو مخ ته کیدو نوې کول سره زمنګا دار چا سزي موارد دي دا غا د یو بنیاد نه شروع کو او د دې ملک او د پاکستانیت سوچ کو او د دې ملک د ترقی او د سوکالې لپاره قدم چټکو ان شاء الله بل پروګرام کې تاسو سره بیا شریکیږو چې په دې حاضر شئ الله پامه